جاکټ خو ماش رسم نشته دي دا څه دي ګټه ده نه ګټه نه کار ګټه ده کار ګټه ده کار دي ګټه ده مسمم دي ته نه جی ګټه ده کنه دا زور ورک ګټه شي ته زور ورک نه دا خو ډیر فل سامان نه ځاګه دي کې تاسو سره نشته نه اون پر هر څه پکې دي نه نشته تاس په خپل خبره ټینګې نو زه به تاسو نه خیر زه به دویم چې نشته پکې کنه چې ګورې شته پکې داسه هلمت ولی نشته جی هلمت 24 گھنٹے گرانی 12 گھنٹے دے گرما کی مونگ دغه کو بیا رسو دا جی دا 400 دی پس دریا چیک پوسټ پاکه موجود دی مونږ سره چې کوم پولیس جوانان ولال دی خو سبم په دغه باندې خبره ترې کو په دې گرمی کې دوی سمه ډیوټي کوي ا دوی ته د حکومت سره د سره ملاویږي کنه ملاویږي سوره ورته شتا نشته کنه فینا سامان ته ملاویږي کنه ملاویږي ناراضی دوی سره یو خبره کوم السلام علیکم سنگئی مشرا السلام علیکم سنگئی جی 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 او یو خو موسم ډیر زیاته گرمی دی ډیر زیاته گرمی دا د حکومت سره تاسو ته څه ملاوی کی کنه په دې گرمی کې د کان پینا یا خو سامان شو غته څه ملاوی او جام ملاوی کی موږ ته باخه دا ملاوی کی موږ په د متور مر کی حکومت ته موږ څه شي په څه سہولتي فیسیلیټی دي څو د روپا کې شیشه می شیشه کنه دا څه موږ د بلوچ څه موږ وایو کنه د خاص لیکو موږ ته ملاوی یو کړو سره تاسو کوم تاسو د هغه نشه دا جیکټو خو دې نه خاصه فایرینګ وشي دغه وشي جیکټ تاسو نشته دا جیکټ خو اوس موږ لکسال لګو بچو کنه به د څو سار چې ولز ولاړم کنه اوس پوري نو وخت په وخت ما شو کنه څه دا لکه دې دوه دې جو کټه بل ټول ما چولې بل غدري مال ته ملړلې او بس بده سول 24 په 12 بجو پورې شپې کنه په دې وجه لګه چې شپې 12 بجو پورې کنه آرام ټایم پکې نه ملای آرام نه جرم نه په ډیوټي زموږ 24 غنټې ډیوټي جی سړی را ګران بشي چې تاسو په دې ګرمۍ کې او بیا د شپې چې تاسو سم نه ماشي بم راځي کله و ماشي یو پلاک ورکوي کله بلو نو نه بده ما د لاسه خوب او د ورځې دا و ما د لاسه او جی اوندا سي د جی تاسو ته خو مل الاتم پته لګي بل د بجلیم تاسو ته پته لګي کنه چې نو بس مخ ډیوټي چې مجبوري ده خامخام خو استاد او عوام غلامان خامخام موږ 24 غنټه ډیوټي کوي کنه چې سر خدای نه خواسته فایرینګ وشي دغه وشي او جاکټ نه مینو لکه جاکټ خو دې وشي چې هغه تاسو مست جی خو بالکل افسران به ټول مست جی کنه جاکټ خو خامخام موږ 24 غنټه چو کنه چې لکه موږ خپل پراته یې دلته او هلمټ جاکټ د خپل افسران راکی او سر یو خبره دې کې بلټ کې چې دا جاکټ کې دی کم چې هغه بتربند دغه راځي چې فایر په اثر نه کوي نو دا تیږي پولیس ولا زیات کریستي او پدې کې عام دغه بندي کړی دا دغه یی غتی مته نه جنہ د خبرو نشته د هغوی سرکاري شي د بغداد افسران دی بل د روډ دی جی د خو بیز روډ دی خو په افسران چکی دی باندې جی صاحب سمو ډی پی او صاحب او ډی سپی صاحب جی په افسران دی چکی کنه چی د خبرو نشته جی د خو ورجن برابر شي جی او دغه د خبرو نه جی د 400 دی عوام له سر سم میسج ورکوي ځکه یو خو د بیز روډ دی بل په دې باندې ټریپ کم ډیر زیات کم سندر ونه نن سبا ګورو وداوت نمبر پلیټ ګاډی نن سبا ګورو سم میسج ورکول غواړي سر دا ورکو جی زمونږ د هم چک پوسټ جی بل د ضلع جی پشاور ختمی کی بل چخدی ضلع ان کی کنا خدا میں سر کچھ دیر منہ سے تعاون کے منہ تدری کی بر وقت زمدہ شو بیکنے نا بندی کرنا جی دیکھ منہ دش پونے بدلو در سلو سلو کسان ڈیلی منگ ولاڑی شدی منہ سے تعاون کے موٹر سائیکل والا خاص طور شو چین شو والا شو موٹر والا شو دا ہر قسم گاڑی نو اجرا جی کنا دیر منہ تدری کی منہ تاریخ پہ تلاشی منہ چکم روٹین کی ڈیوٹی کرنا جب سران حکم نے منہ سے کی تاون دې موزه خصوصي تاون سر په دې کې خو بیا بل خبر هم کېدې شي تاسو چاته اشاره کوي وی دروي د سیاست د اړه پټې د اړه نه پکې رنګ وشي یا پکې جان په چن ولې هغه خو پکې تاسو بیا وی دا او تاسو شي پرې دی کنه نه نه دا خبر نشته دا زموږ پولیس څنګه دې د سیاست د سره تعلق نه جي بس زموږ خپل ډیوټي زموږ کوم خپل کار زموږ خپل جرایم څکار دې خپل د کوم د افسرانو کې کنه چاس پورټر باندې سیاست د اصل شو دې بار موږ خپل کار وکړي دا خبر نشته د دې بیروکراسي د خبره نشته جی ثانک یو څونه وخت ډیوټي کوي مشه موږ خو تقریبا 12 غنټه 12 غنټه ډیوټي کوو د شپې آرام په تاسو کوي نو بیا خو یو ډیره زیاته ګرمیم ده او بل دا چې ماشم ډیر شي د بجلی مسله ده بس کار روان دی بس بل دلته دغه کوو د جیکټ کې خو سما په خیا جوړې سنشته دي شته شته وګور وګور شته هلمټ ولې نشته جی هلمټ ګرمیم د دلته موږ سره موجود دی خو بس اکثر د زیات تر دغه وزن هم دغه دغه کنه او نور موږ خپل حفاظت لپاره خو جی دا ډیر بیزی دا رو ډیر زیات بیزی دی یو رته جی دا وای چې دلته با زدا و مچرا ډیر زیات کم سنگ روان هم په دې لار باندې زی ودا ودا اوټ نمبر پلیټ هم زی بل جی دی کې کالی شي ګاډي ډیر زیات راځي څه کسمه سره تا ورکول غواړي خلکو ته
بس هغه موږ چې کوم ګاډي شیشي توري هغه موږ باقاعده دا کو هغه ته هدایت هم کوشش یاره دا کله د ټریپ کولای چالان ورکي جی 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 ټریپ کول موجود دي ټریپ کول موږ سره موجود دي اوس د لړ روټه دي تلې پوزیشن الیکشن لري خو شه روټه ولړ مشه ډیوټي څومره سخت ده کسان بس خدا څومره ټایم ډیوټي دستا سمون 12 غنټه یو یو بیا 6 غنټه رستي بیا 6 غنټه هغه 6 غنټه کې به خو زم بجریم نه ماشي به ځان به ماشي شي دا شړې کنه او تاسو به خوب کوئ شیشه ځان لا پروګرام برابر کړي شیشه شته کنه جاکټ کې خو ماشي رسم نشته دي دا سړي ګټه دا نه ګټه نه کار ګټه دا کار ګټه دا ګټه دا مسمم نه ته نه جی ګټه دا کنه دا زور ورکړه ګټه شي ته زور ورکړه نه دا خو ډیر فل سامان نه ځاګه دي کې تاسو سره نشته نه ول پر هر څه پکې دي نشته کنه تاسو په خپل خبره ټینګې نو زه به تاسو نه خیر زه به دوی هم چې نشته پکې کنه چې ګورې شته پکې داسې ها شته پکې نه هلمټ ولې نشته چې هلمټ 24 غنټه ګراني 12 غنټه د غرمه کې موږ دغه کې ویار وسو کومه د سړ سکانه پینه ملاویږي او به ډوډۍ شو ځکه خو نورم دی ګرمیم دا راځي غرم او راځي په خپل پیسو بخته څنګه اخلي کړه موږ انډیوالی کو انډیوالی مهرباني